زما نوم شیر محمد دی د افغانستان د کونړ د صوبې ما اوس دلته پیښور کې په حیات آباد کې اوسېږم نو موږ خو هغه وخت کې روسان راغلل او د افغانستان د زیاتره منطقې بمبار کړې زموږ خپل کورونه مې ویشته زموږ علاقه چې وه هغه مجاهد ونیوله او همیشه دپاره بیا موږ ویشتلو نو موږ مجبور شو غرونو ته وختلو بیا په غرونو کې ګزاره ژوند سخت و راغلو را مجبور شو پاکستان ته هغه ټوله صحنه د غم او د خفګان صحنه وه ځکه مورم شهیده شو کورم ران شو هلته چې م څه ژوند و هغه ختم شو د غرونو او د تکلیفي او د زحمت ژوند و او بیا لا پسې د هجرت هم وه هغه وخت کې موږ هېڅکله زه کله پاکستان ته نه وم راغلی نو د هجرت او کله داسې سفر موږ نه و کړی نو دا ډېره سخته وه ډېر زیات مشکل و بل موږ سره پرځن هغه څه بعضې ضرورت شیاچین خوراکي شیان ځکه هغه ډېرې د غرونو لارې وې ښکته کېدل او پورته کېدل و سړی نه شو کولی چې دا کوي نو دا هم ځان سره بعضې ماشومان را په شا کړه دا دام په دغه ته راورسول تر څو چې ترانسپورټ او دغه پیدا کېده نو دا دوه شپې او دوه ورځې مزل و نو دا ډېر سخت و ډېره مشکله وه دا هغه وخت سړي ته معلومېږي چې سړي مایې راشي نو هغه حالت زه اوس هم چې کله زما صحنې نه راځي ما له دغه راځي ده جړه راځي دا ډېر سخت حالات و دلته خو شکر الحمد ګزاره کېږي خو داسې نیست و ځکه چې بس خپل وطن خپل وطن دي ځکه ته کولی شې چې د خپل حق نه دفاع وکړې خو دلته ته د حق نه محروم یې زه خو خپله فارماسیست یم نو دا تقریبا په 1996 کې ما بیا دغه ځګي نه چون زه کور کې وزیر وم څوک نه و زما فامیلي مشکل و نو ما هلته ډیوټي ختمه کړه او دلته جیمز کاروبار ته راغلم د خپل حق نه دفاع نه شو کولی دا په خپله د ازادۍ یو محرومیت دی په موږ باندې که نه نور نارمل ژوند دی ښه دی ګزاره روانه ده خدای فضل دی کاروبار روان دی که نه ګزاره روانه ده ژوند زور از وم هلته داسې شرایط نشته دی چې مستقل لاړ شو ځکه ورځ په ورځ چې ګورو هغه شرایط خرابېدو ته روان دي او ښه کېدو ته نه دي نو هغه شرایط هغې ته ګورو او دې ته ګورو بس دا ځای راته ښه ښکاري او دې کې اوسېږو ما خو دلته ویلی که زه دلته ډېر هم زیات هم خوشحاله شم خو ما سره هغه د ازادۍ دغه نشته دی ده ما سره روحن نارام یم که نه ما سره د ازادۍ یا د خپل ځان د دفاع کولو ما سره حق نشته دی نو چې یو سړی ازاد نه وي هغه که هر څومره هم په سرو کې هم دغه کتاب وکړي خو هغه خوشحاله نه وي هلته که زه ډېر هم غریب اوسېږم خو ما سره هغه مې وطن دی او ما سره هلته د ازادۍ احساس وي زه به د خپل حق نه دفاع کولی شم نو هغه خوشحالي د دې خوشحالۍ نه ما سره ډېره زیاته ده خو چې شرایط برابر وي شرایط هلته داسې دي چې هېڅ چاره نه کېږي ګزاره نه کېږي نو زما یو مجبوریت دی چې دلته ناست یم